بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خلو مشاران وتا اخوين درون وتا وخيصة خيصة ماشوان وتا هركل يستري ماشي خبر سهر زمان سرا ومي درم تاسو بطي كي رو دور بي صحيح سلامت بي ايمان لخبل دخير خيريت خبر چري اغرا كوي جو تلفون كولز پترو باني که مسجز پترو باني او زو امید کم چه انشاءالله تاسو بخي تا جوان دوم رزر زر تيري كي اغد بيا دا گل رزرا لا پیر دنن او مونگا چه دا يوزل بيا خبر يتري كو مخامخ يو دا دي کال اخيراني مياشتا رمانا دا جو او بس دا اللہ تعالی نا دعا هم دا دا چه راتون كي کال کا اغا د انګریزي کال دی او کاغذ زموږ اسلامي کال دی محرم نه کوم شروع کیږي الله دې هر ورځ په خیر او عافیت باندې تیری ورسره ورسره هغه فاميلي چې کوم بهر دی لري دیږي او هغه ته به د کال په اند کې ان شاء الله چټیا نه ملایويږي او څه چکر مورا لګي هغه ته ستړي مشم وایو هغه ته ویلکم هم کو امید لرم چې هغه به بالکل ټیک ټاک کی روغ جوړ به صحیح سلامت به دا خوشحالي چې د کندا د یو طرف نه وي د دې کې دوه فريقین چې کوم وي د گیو اینڈ ټیک هغه خبره ده چې یو کس خوشحالي ورکوي او بل کس چې دغه خوشحالي اخلي خو چې کوم کس لا تاسو خوشحالي ورکوي نو دا یو فرض جوړیږي چې هغه د خوشحالي قدر هم وکړي خو زمونږ دلته خلک چې دغه د مینې د محبت د رشتو د فاميليز د نوکريانو د هر څه هغه اډوانټیج پدې اخلي چې کم سي زموږ سره یې نومه زیاره خیر ته دا خو سغه خبره نه ده خو کوشش دا کول پکار دي چې د گیو اینڈ ټیک دا کوم سلسله چې دا پدې کې زیات تر چې دی هغه شیرینګ وي د دوه طرفونو نو موږ اکثر خپل ماشومان ته په کلاسز کې په سکول کې دا خبره خو چې شیرینګ از کیرینګ یعنی کې چې تاسو چا سره شیر کوي اوس بذات خود یا زبر دا خپل کوم خبره وایم چې یو د انسان په حیثیت زموږ دا سوچ راځي چې شیرینګ چې دی هغه سم مټیریال سیس دی یعنی کې ایون کوم ماشوم سره پنسل دی نو چې د بل فرند سره کلاس کې پنسل نه مینو هغه ور سره پنسل شیر کی کدا هغه لنچ په غورز باندې هغه نه راوړې نو ټیچر وته وی چې بچي تخپل لنچ دی هغه خپل فرند سره چې دی هغه شیر کا زموږ فوکس صرف او صرف په مټیریال سیسونه یعنی هغه سیسونه چې کم یو یو سخت لري یو حیثیت لري موږ د مینې محبت د اخلاق دا غین علاوه د احسان د دې خبرو سیسونه شیر اړو کونه اصل کې خو پکار دا ده چې زمونږ شیرینګ چې دی هغه د احساسات وي مټیریال سیزونه چې کوم خلکو سره نه وینم وسه وایو چې دا د بنی ادم دا د چا پکار نشي راتلی یا دا خو بالکل بیکار انسان دی دا بچاله صبر کی نو یا سم ټایم خلک دا وي یاره چې مال خدای دومره پیسې راکړه کنه ته ګوره چې بیا ز سکو لکه مونږ انتظار کوو یو ښه کار کولو د پاره چې ما سره پیسې رااله نو مطلب دا دی چې زه بیا الله خېګړه کوم دي شم زه بالکل د دې خبرې خلاف يم چې ضروري نه ده چې هر خېګړه چې دا هغه صرف په پیسو باندې کیږي یعنی کې وجه دا ده چې یو ضرورت کتره چا پوره کې ظاهر ده هغه خو پیسې غواړي خو که یو بنی ادم ستاسو خواله راشي او هغه پریشان نه یا پاغه باندې صدا سي خبر یو داسې الزام لګیدلی چې سلور کسان وی چې ردا کس ټیک نه ده دروغجن دی یاد سي او هغه تاسو لره شو تاسو داغه په خبره باندې ځان پوه کوي او تاسو یې نه ماته د دې خبرې اندازې شته چې دا خلک چې کوم خبره کوي دا صحیح نه ده او ته چې کوم خبره کوي نو هغه ته یو سنس اف سټیسفیکشن دا ملو شي هغه په دې خبره باندې مطمئن شي چې ردا کس چې دا زما په حالاتو زما په احساساتو او زما په خبره باندې پوه شو زما په مایند باندې پوه شو اگر ډیر ریلیکس فیل کوي اگر ډیر لایټ فیل کوي او مونږ څه وایو مونږ دا سلور کسان چې کوم خبره کوي کنه دې کې ضرور څه نسې چلی زمونږ سوچ ډیر منفی یعنی کې نیگیټیو شوه دی نو شیرینګ د عادت په ځان کې پدی واچوي چې ضروري نه چې زما پرس کې پیسې وي یا زما اکاونټ کې پیسې وي نو زه به الله د چا سره چې دې سخی ګړه کولای شم بلکې شیرینګ چې دی دا د زړه زمکه چې دی دا ډیره نرم کی یعنی کې یو کس لا ورکړه چې دا کاغذ د لس روپو دا کاغذ د لکو روپو دا او کاغذ صرف د یوې خوږې خبرې ده دا د زړه زمه کچې ده داسې سافټ کی لکه اکثر چې موږ ګوډي کوو کنه په بوټو ته نو هغه زمه کا سافټ شي او بیا هغه کې چې کوم بوټي هغه ته پراپر اکسیجن هم ملایوي کی وبم دا غي جوړو ته سي نو داسې ک خپل زړه خکول غواړي یا د خپل فیس باندې یو خایس یو نرمي یا یو شایستګي یا یو شفقت راوستل غواړي نو خپل زړه نرمول ډیر ضروری دي بعض خلکو ته تاسو ګوري دا غوي فیسز دومره رخت وی چې بندو ورته ګوري هغه ډیر نمازی پرهیزګار به وي خو د بند تیر کې یار دا کس ډیر زیات سخت شانته چې دی هغه خکاری او د انداز چې دی هغه ډیر زیات یو د استاد یا د پرنسپل په شانته دی چې ډیر زیات ټف بنی ادم دی نو چې سو پرستا سو زړه نرم نه وي تاسو چا سره چې دی هغه په نرمۍ خبر نشي کوي خپل زړه نرم ساتي کاغذ تاسو ګیر چاپی رستا سو کولیګز دي او کاغذ تاسو ماشومان دی بچی دی کاغذ ایون تاسو لایف پارتنر دی کاغذ هر څوک دی خو چې کله تاسو په چیرې او شایستګي او شګفتګي وي نو د هر انسان تاسو سره خبرو کول تم جوړ کیږي هغه خپل پرابلم هم تاسو ته راوړي هغه تاسو سره خپل رازونه چي دي هغه هم شیر کوي چې ځکه چې هغه تاسو په چیرې کې یو داسي
یو روخ داسې ښکاري چې دا کس به زما په خبره باندې پوه شي. نو دا خپل زړونه کلاول په دې پکار دي شیرینګ، یعنی کې ورکړه چې کومه ده هغه صرف ذهن دا مه ګڼئ چېره ورکړه چې صرف ده، هغه به صرف د یو څیز یا د یو کپړو وي یا صحیح دا هم پکار ده. د هغې وجه دا ده اوس د خیره جمع را روان دی. نو زموږ کورونو کې زموږ مالیان راځي، زموږ د کار کولو واله راځي، نږدې نږدې خلکو ته ګوري چې هغوی ته رسه څه ضرورت دی، ستاسو نه کوم څیز فالتو دی اوزګار دی. ماشومانو کپڑے وړې شوي دي نو موږ دی پالمارو کې هغه هغه راوباسي او چې کوم نږدې که د فیملی ممبر وي او که هغه ستاسو کور کې کار کولو واله څوک وي نو هغوی ته یې ورکوي چې هغوی هم د خپل جمع چې دی هغه خطیر کړي، نو ورکړه چې دی هغه په خپل ژوند کې شامل کړي. نو یقین وکړئ چې کله تاسو په خلکو باندې کرم کوئ نو الله تعالی چې دی هغه بیا په تاسو باندې رحم کوي. بریک به والو جي او بریک نه چې واپس راشو نو اسما به وي موږ سره، هغوی به خپل چې دی هغه بیکنګ به کوي او موږ سره به بیا احمد شیر هم وي، میوزک هم تاسو اورو. خو د مینه بس ولکم بیک جی، زه بیا سړی مشي تاسو ټولو ته وایم. خیبر سهار زمونږ سره نن زمونږ د خیبر سهار چې کوم مرستیال دی جی هغه نیشنل فوډز لمیټډ، او تاسو څه پته ده چې کله مونږ د نیشنل یا تیاری مسالې د برانډ چې کوم ریسیپیز دي د هغوی خبره کوو، نو نن سبا په هر کور کې دا مسالې تاسو ته ښکاري. او د هغې ریزن وجوهات دا دي چې یو خو په هر ډبي باندې هغوی خپل ریسیپي لیکلي، او د هغې سره سره چې کوم برانډ دی یا د هغې کوم بلینډ جوړ کړی هغه، نو چې کله هغه تاسو په پخلي کې اچوئ چې ډېره یعنی جوړوي که هغه یعنی که 30 پورې نږدې تقریبا 30 ته نږدې د دوی چې کوم برانډ دي ورایټي د هغه زنانو دپاره چې دی دوی جوړه کړي، نه صرف د زنانو دپاره بلکې نارینه چې کوم کوکینګ کوي یا چې کوم ریسټورنټس کې ښه ریسټورنټس کې ظاهره ده چې کوم ښې مسالې استعمالوي نو هغه د نیشنل فوډز لمیټډ وي. بیا په تېره مونږ اکثر د آیوډایز مالګې خبره کوو چې آیوډین چې دی هغه د انسان دپاره ولې ضروري دي، او په غریضو علاقو کې د آیوډین د کمی په وجه باندې دا غور چې کوم دی ګوایټر چې دی دا راوځي مرۍ چې دی ډېره زیاته اوپړسیږي، نو د آیوډین د جسم دپاره ډېر زیات ضروري وي خپل طریقې سره، یعنی کې فطري طریقې سره دا په جسم کې پیدا کیږي، خو سپیشلی نیشنل چې دی هغوی په خپل ریفائنډ سالټ کې آیوډایز چې دی هغه شامل کړی دی، آیوډین شامل کړی دی، او نیشنل آیوډایز سالټ چې کوم د دوی دی نو هغه ضرور تاسو په خپل سالن کې چې کوم ترکاري یعنی په خوی پای کې ضرور شاملوي. خب موږ که ډېرې مسالې استعمالی کړو خو چې څو پورې واقعي ده چې په ترکاري کې مالګه نه وي نو هغې پورې د هغې ذایقه چې دی هغه نه انهانس کیږي، هغه تاسو له خوند نه درکوي، یا زموږ چې کوم ټیسټ برډز دي هغه د هغې حساب سره هغې سره یوز ټو دي. نو نننی زموږ مرستیال چې دي چې هغه نیشنل فوډز لمیټډ دي، او د دوی د نیشنل سالټ ډېره ښکلې یوه جمله ده، یو ډېر ښایسته تھیم دی، جوړې رکھے سبھی ذائقے. او واقعی ده چې څومره سیزونه تاسو واچوئ چې هغې کې مالګه واچوئ نو هغه بعض خلک وایي که نه وایي دا بنده ډېر زیات نمکین دی، یا دا بني آدم کې ډېره مالګه ده، د په مخ کې ډېر چې دی نو یو نمکین لوک دی، نه مطلب چې کوم خلک په تاسو ښه لګي نو هغې له اکثر انسان د دې خبرې تشبیح هم ورکوي. د دوی مسالې چې کومې دي هغه برانډز هم نمبر ون دي، د نیشنل مسالې چې څومره دي اوس آی کې که باربیکیو ده که په هغې کې سالن مساله ده که هغې نه علاوه په که تاسو وریجو دپاره د دوی تقریبا ډېر غټ رینج چې دی هغه د وریجو دپاره، د بریانی تقریبا څلور پنځه قسمونه دي چې هغه تاسو به ګورئ چې د پلاو په دې کې دي. او چې کله غټ ایونټ راځي یا اختر شو قدر وي یا د خوشحالۍ سه موقع وي نو اکثر په کور کې موسټلی چې کوم خلک کوکینګ کوي نو هغه د نیشنل د برانډ سره کوي. او اوس تقریبا پنځه نوي ذائقې دوی چې دي هغه متعارف کړي دي چې په هغې کې چکن جنجر دی، سټو دی، کنه مساله ده، د هغې نه علاوه چې دی بیف بریانی ده، او توا چکن، یعنی که توا چکن به مونږ اورېدل اکثر چې مونږ لاهور ته لاړو نو هلته به جوړېدو. اوس باقاعده د هغې ریسیپی چې ده هغه هم تاسو ته ښکاري، په هغې باندې پوره ډیټیلز ورکړي وي، او د نیشنل د مسالو سره چې تاسو خپل کوکینګ چې دی هغه مزیدار جوړولی شئ. ښه جی، نو دا خوشوا زمونږ د نیشنل صفت چې نن دا زمونږ مرستیال دي زمونږ په خیبر سهار کې، او د هغې نه علاوه مونږ سره مرسته کوي په پروګرام کې آسما خان، او هم سټوډیو ته راغلي دي چې هغوی ته ویلکم وکړو. او چې هغوی څنګه دي؟ اسلام علیکم. سلام، څنګه آسما؟ الحمدلله جی، بالکل ٹھیک ٹھاک. تاسو ښه؟ تا خو نن سم 14 اگست جوړ کړی دی.
اصل کبار ربی لول سٹارٹ شو ماشاءالله ماشاءالله او دا گرین ٹچ دے تاسو ته کوم په کپڑو کې ښکاری هینټ چې دی هغه نورو تم ملاو شو چې ربی لول تاسو ستړي بشو کوي السلام علیکم جی څنګه دا سټی ټاک کی زما طرف نه زما اټول کتن کو تبار ربی لول میاشتي کې مدا غډی رډی او مارکشي خدای پاک دې زما د هر انسان ژوند کې اسانیاں راوستي چې اسانیاں راشي او تاسو مشکلات چې کم دی هغه حل شي زمونږ سمیت امين بالکل ډیر ښه خبر مو کړل خا تاسو د مبارکي خبر وکړه لزمونګه نیوز کې زمو ملګری د جی صدف افتخار نن دا وی برډې مده نو صدف ته ډیر ډیر سیده هغه د برډې حواله سره ویش کو او هغه ته ډیر دعاګانې زمو چې الله هغه په خپل کریر کې کامیاب کی په خپل ژوند کې الله تعالی هغه لري خوشحالي لري درکې صدف ډیر ډیر د سالګره مبارک شه عمر ته عمر ته پوس بدل نه کو نه نو خپل عمر ته پوس عمر ته پوس ونه کو بس خدای پاک د تاسو ژوند کې ډیر خوشحالي راوستي تاسو هر مشکل چې کم دي هغه آرام سره حل شي امين سوما امين نن سبا مشکل چې دی هغه دومره نشته خو مونږ شور ډېر کوو خپلم جوړ کړی دی کنه مجبین او شور هم ډېر کوو شور هم کوو او وړا وړا خبره چې کومه دا هغه دومره په زړه باندې واخلو کنه چې هغه نه بیا پدې چې یو وړا خبره برابر باندې راشي درې لګه ته برابر باندې راشي نو چټیا نه کوي لګه ته برابر باندې راشي نو ایو له هم دې کو او موږ څنګه خو دا د صبر واقعي دي چې زموږ هغه برداشت کوم د مخکینو خلکو هغه شان دي برداشت اوس پاتې نشته دي او صبر چې کله انسان سره ختم شي نو اټومیټیکلی بیا ستاسو هر شي کې چینجینګ راتلن شروع شي پدې چې کله به موږ د خدای پاک شکر نه وباسو کنه هم رپرې به زموږ کارونه نه کیږي تاسو وګورئ موږ لکه دومره لوی لوی خبرې خو کور لوی لوی کارونه زموږ وشي خو بیا موږ هغه ناشکری خبره کوو چې دا خو زموږ دا کار خوشي وي نه دي موږ لپاره دا خوشي وي نه دي نو خلکو سره کم شکر تاسو گزار کوي کنه چې کم تاسو له اوښلو او کم خدای پاک تاسو له در کړلو نو اندازې وړي وړي ډېرې خبرې دي چې ورځې کې موږ ته زموږ دعاګانې چې کمی دي هغه حاصلېږي لکه هغه دعا زموږ قبول شي زموږ سنا سه خواهش پوره شي نو هغه موږ لپاره یو ډېره لوی معنی لري خو موږ دا نوٹ کوو نه کنه او دې چې د دسمبر ډیټس او د اسلامي میاش ډیټس دي هغه بالکل ان شاء الله د پیر پورز باندې مبارک ربی الاولی او د خیره موږ چې تاسو سره یو ځای موږ سلیبریټ کوو الحمدلله چې د اخیخي ورځ چې دي د زمونږ په نصیب شي موږ چې پای کې پارټیسپیټ وکړو او په هغه ورځ باندې چې دي د خوشحالي ورځ څنګه چې د اختر ورځ د انسان د لپاره خوشحالي وي موږ د غشانتې د بار ربی الاول ټول مسلمانانو د لپاره چې د خوشحالي ورځ ده او ما خو قتل پرون چې دي نو ډیرو خلکو په کورونو باندې د نری لایټ چې کوم راغلي دي دا یعنی کې څنګه چې ربی الاول میاش کارش ولا نو خلکو او ډیر خلګي ما شومان ډیر زیات هغه ته اټریکټ کیږي بیا تاسو کوي پښتنه کوي او دا یو ډیر خ یو دغه دی چې یو د یاداش یو ډیر خولي طریقه ده چې بیا دا غي نه پستا سو ماشومان سره ډیسکشن کوي د نبی پاک صلی الله علیه و سلم د ژوند حواله سره دا غوي د پیدایش حواله سره د ډیر خبرې چې دی هغه بیا په فیملی کې موږ ډیسکس کوو او ان شاء الله خیبر کې ټو دا ټول زموږ چې کوم سلور وانه چینل دی خیبر نیوز شولوجی پښتون شولوجی به ډیر مزدار مزدار خسته خسته پروگرام شي ان شاء الله د ربی الاول حواله سره چې دی هغه تاسو سره وي خجی موږ به نن بیکینګ کوو کوم نه کوو بیکنگ بکو اور لاسٹ ٹائم تک موږ بالکل پلین کوکیز خېلو بسکټس تاسو ته چتا سو بسنګ جوړوي نو نن مایلو لکشانه بس چینج تاسو ته وخایم چتا سو بسکټس باندې سس کمی طریقے سره اپلای کولې شي لکه هغه سره تاسو جام استعمال بسنګ کوي تاسو نټس چې کم یو تاسو سره ڈرائی فروټ ته هغه تاسو کمی طریقے سره بسکټ باندې چې کله بسکټ جوړوي هغه په لګولې شي او اندر سره چاکلیټ بسکټ شي کم دی هغه تاسو کمی طریقے سره جوړولې شي نو دا وړي کی وړي کې شي نه دی یا بیا بالکل پلین بسکټ باندې تاسو چاکلیټ پورته نه لګوي نو هغه په کومه طریقے لګول شي لکه مایلو دا سٹارټ کې وزتا صدا او خایما اور ان شاء الله بیا رورو وزتا استا نور بسکټس طریقے هم خایما هغه کې بیا ډیفرنٹ ورایټی راځي اور دا هر کوکونټ بسکټ چې کوم دا اگر ریسیپی ډیفرنٹ وي انداسي یو بل بسکټ راځي مایکرو ورته وای هغه بالکل اگر ریسیپی هم بالکل ټوټلی ډیفرنٹ او بیا نان خدای چې کوم راشي دا اگر ریسیپی هم ډیفرنٹ شي صحیح بالکل صحیح شولی جی خا مونږ به والو جی وړه شانته دما او د مینه چې واپس را شو نو اسما بکی بیکینګ او بسکټ شي کوم لاست منډه تاسو یو ګل پورس باندې تاسو نه سم مس شي یا چانو کتل نو ډیر د کلاس بسکټس جوړیږي اسما چې کله جوړ کړل نو ماته راغې ډیر زبردست واتس اپ تصویر ماغه واتس اپ کړو نو ډیر خپل نو هغه ضرور تاسو ګورئ مس نه کړئ مونږ بریک کړو بریک نه واپس راځو وا
ویلکم بیک جی ویلکم بیک سٹڈی مشیو زلبیا تاسو ټول ته وایو خبر سهار زمون سره د پیر روز او چې د ماشالله د ربیع الاول میاشم شروع شوی لري لري مبارک شه دین علاوه موږ ته بنن اسما چې د بیکینګ خي بسکټ بخي او بسکټ اوون کې خيږي چې په دې چې میچ کیږي یا خدای نو ماته ویل دي چې کیرا ته خو دې چې کې ان شاء الله نیکست ټایم خو ما اصل کې دې چې راوړې دې کې نشته سم دلته کې به وی ولی بنئ هغې به چې دا ده که نه چې زیات نه زیات هغه خلک چې اوون کې ظاهر د ډېرو خلکو لبرځي ډېرو خلکو اوون صرف بند کړی دننه پکې یا صافیانې پرتي یا پکې لکه سیزونو میزونو پکې هسې ایښودي او هغه یوز کوي نه نو دا هم ښه خبره ده خیر چې ازدی کې بني ادم په اوون څنګه استعمالېږي یا د هغې ټمپریچر چې دی هغه څنګه تاسو به چې دی برابر ساتئ خو دا د دې چکي ده چې کومه طریقه کار دی یا د پرشر کوکر کې چې کوم آسما جوړ کړي وو بسکټس هغه دومره ښکلي وو هغه تصویرونه ما ته رالېږلي دي آسما چې کله کور کې جوړ کړل نو هغوی ما ته واټساپ کړل او هغه بالکل داسې لګېدل لکه چې ده داسې غوبل هم جوړ کړی او چې لکه د بیکری بسکټس چې کوم وي نو نن آسما وایي چې زه تاسو ته نټ سره خیمه آسما طرف ته به لاړ شو هغه چې څه تیاری کوي هغه به تاسو ته ووایي او جی ټولو نه مخکې مجبین پین چې کوم دی هغه باندې لکه ما ویلي وو که نه چې لږ شانتې آیلنګ هغه تاسو ته کول ډېر ضروري وي چې تاسو هغه باندې ښې طریقې سره آیلنګ وکړئ او بیا هغه نه پس چې کوم دی تاسو به لږه شانې میده دې باندې ولګوئ نو هغه سره هغه پراپر طریقې سره هغه سټل ډاون شي بسکټ چې دي هغه انخلي نه بیا او انخلي نه نو هغه ښې طریقې سره هغه باندې ولګي طریقے سے تاسو اول برش مدد سره یا ٹشو مدد سره چې کوم دی تاسو ښې طریقے سره دی باندې اولګولو آئل او دی نه پس چې کوم دی تاسو ہلکا شانی میدا به داسې دی باندې واچوئ صحیح ساده میدا او جی اور اگر نه پس تاسو پین داسې کوي نو دا به بالکل ایکول طریقے سره کنه سم ٹائم خو جی اگر چاڼ کې واچي داسې دا کې نو هغه ډېر خوږ داسې کنه سره تاسو کولای شئ بالکل خاجی او د دې لپاره ما تاسو ته ریسیپی خو مخکې خیالي وا چې تاسو چې کله بسکټ جوړوي هغه د لپاره لګه یو کپ پتاسو میدا اخلي یو کپ پتاسو بٹر اخلي پلین بٹر به ود اوټ سالټډ چکم کې مال غنه وی ساده مکھن چې غم وی یو کپ به کا هاف کپ به لکه یو کپ پتاسو میدا واخصل نو یو کپ پتاسو رائټ مکھن سیم کوانټیټی او جی او چکم هغه د آیسینګ شوګر دی هغه بالکل تاسو نیم کپ اخلي د هغه کوانټیټی دی نه کم شي او ګرایند چینی نه آیسینګ شوګر چې دی هغه بیل سیز دی ملاو شي او چې کم خلکو سره بل فرض بدا وایم چې کم خیندې بیا هم جوړون غواړي او هغه ته آیسینګ شوګر ملاو نشلو داسې زی دی پاوډر نو هغه اول چینی شي کم دا ښه طریقې سره میدا کی او کاغه بیا هم پورا پراپر طریقې سره میدا خنه جوړیږي لکه خو پاوډر نه جوړیږي هغه نه پس تاسو چھانی کی هغه او کینو هغه نه پاوډر غونې به بهر راشي او دانه دانه چې کم دا هغه ولې دی چې دانه به کې بالکل نه بالکل لکه چې څومره سموت طریقې سره چې آسما چې کوم آیسینګ شوګر او کاسټر شوګر دي کې دا هم فرق دی چې کوم تاسو کور کې ګرایند کې هغه کاسټر شوګر شي او چې آیسینګ یې هغه بالکل دا هغه چې کوم ملایم فارم وته وي هغه هغه او جی نو پته ما ته ټوله د کیک نه جوړوم کور جی تم پته راته پته ټوله کار نه جوړوي او جی ها جی ادي دي پاره اوس لکه جام چې کوم دی هغه به تاسو خپل مرزي سره کله بسکټ باندې لګوي هغه طریقه به تاسو خو خایم او دینه علاوه چې کوم دی تاسو دی باندې کومه طریقې سره چاکلیټ لګول شي هغه طریقه به تاسو خو خایم لکه دا اوس ما بالکل سیمپل دا وګوري دی طریقې سره او ډیر نن ساده طریقې سره تاسو خو خایم چې تاسو ایزیلی بیا ټرای کړئ کنه تاسو ته مشکل نه وي جوړون اوس مده دی بیټر چې جوړي نو اول بس هوا چې بیا ټول لګ ورسره ورسره وای لکه اټول نمک کې بتاسو مکھن چې کم دی هغه روم ټمپریچر لکه فریج ولا بنې مخ کې نتاسو بهر یې خوي بالکل نرم ہونے شوی وی هغه مکھن بتاسو واخلي اور هغه نه پس چې کم دی هغه کې بتاسو آیسینګ شوګر ګډ کړئ اور هغه بخې طریقې سره تاسو مکس کړئ هغه بشک تاسو لاس سره یو صفا سلیب باندې یو سشي کې تاسو خې طریقې سره هغه مکس کړئ اور هغه نه پس چې کم دی بیا بتاسو هغه کې میدا رور واچوي اور هغه به مکس کوي او بیا لکه څنګه وړو تمو مٹھی ور او نو دې دې پاره بدا سي دې چې تاسو بالکل دې طریقې سره مګي به لکه جوار وړ چې خلک سي راوږي نو هغه بالکل لکه برابر خمیکس شي او هغه نه پس کم دې بیا تاسو لکه دې کې انډې بالکل نه چولې کیږي نه دې کې نه انډې هم چولې کیږي خو هغه لکه بیا ډیفرنٹ بسکټ راځي هر یو شی مختلف طریقې سره صحیح ده او اس مدام بل چې دې پوج مخ کې بیا تاسو ته فردر چې دې کوکونټ بسکټ هم خو ما چې کوکونټ بسکټ څنګه جوړیږي د خلکو ډیر زیات خو سپیشلی چې بیکری ستلر شي نو ماشومان ډیر په شوق سره زما پخپلم خو کوکونټ بسکټ او خاجي ما کوي دا کیمرا ته کټ کوي چې دوی چې دا جګړې کوي ښکاری خاجي دا بسکټ شیپ په لګتا سو ګوري او د دې غټواله بتا سو ګوري چې دا سمره دي صحیح کله کلوز خو هي پدې چې دا کم خلک چې کله فرست ټایم جوړي اغه تبې الک شانی پرابلم ني
له دومره نس دی نه چړو خکاری نه جنې لاس دی نه او اوس نه خوځو ملاس وې څومره کاری ها جی نو دا وګوره دی نور بمجوړو اور دی باندې بیا روس او چې سار سارم چینیز کله خلک کوئی یتیم چې د کور د سراغ ځای غار ځای غریب خوار زاري چې کور کې چېونس کې بیا بهر هم نه ملایوي چې کور کې خمه زیدار ناشته کړي اری یو کس بدرن ته پوس کی راشه ناشته وکا راشه ناشته وکا او چې د کور نه هر روز نه بس بیا دې سوک ته پوس تکي چې دی ماجینه غره لګوا چې ها ګډ نو چې چې دغه مم ته یاري کی بیا مونږه اسمه په مونږه باندې چې د نسل ایوری ډی چیمز کی هغه جز ابو جوس سره کارونه کوم تکي نه خاري خبرې کوي ما احمد چراشی نور کار با احمد بانی کو ما بالکل خاجی چه ورسره تیاری کی کله تاسو مکس چه جوړول غواړی نو هم د ایوری ډی نه ډیره مزیدار جوړیږي او که سپریټ چه سپریټ هغه ته وی کنه چې داسې کاوه به لو خود کوي او په سره بیا چې د نو بیډی شوګر بیډی هغه د الیټ کلاس چې دی هغه وی سپریټ چه په دې چې هغه په یم لګ استعمالي چینی هغه بالکل نه استعمالي نو بس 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 دری چمچه میو چوکا میچ می ایوری سپون دیتا او ایوری ڈے چې دی هغه خپل سیلف خو لکه دا صرف دری تا تا ټنشن شروع شلو نه نه دا ما ډیر کم دي کی واشلې هغه تا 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 ما درل لګې لګې دا خبره د ډایټینګ نه دا خبره صرف در ما نه خوګه چیس کله کی نه دا چې کم سپون ما خسته او دا ټی سپون نو دی دی خدا دا ورو کې دی چای جو سره شو اوکے خیر دا چای وو اوس لا لګي شانتي او یشیږي او د سره بسکټ چکم دے اغه مجبین نن ز بالکل سمپل طریقې سره ازګه خیمه لکه لاست ټایم ما سوچ کولو چې دا سي خلکم وی کنه اغه کنفیوز شي فرست ټایم بسکټ جوړه یغی تاسې پرابلم نشي نو بالکل ساده طریقې سره ز تاسو ته خیمه چې تاسو به کمی طریقې سره دا جوړوي او د دې بس کټواله چکم دے دا به خیال ساتي چې ډیر نری نه وي او ډیر غټم نه دا به از اټ از ا فل شیپ یو دومره فاصله چې کومه دا تاسو ګوري دې ته دومره فاصله لازمی تاسو ورکو لګ سات لدا ټریننګ صحیح چې ځکه چې سو پورې هغه فوکس کوي تا واپس خو صحیح شو جی دومره دومره فاصله کې تاسو فاصله بدې لور کوي تقریبا یو یو نیم انچ دوا انچ فاصله بدې تاسو دې کټینګ کټر سره هم کوي دی شي لکه چې یو روټي بیل کې دسیو بیا سره هم کیږي او اوس به بلې طریقې سره هم فهمه کومه یلو د اول یو سو دا سه بالکل پین جوړ کوم کنه چې دې باندې مونږ جام او هغه ولګو بس چې بسکټ هی هغه چیر څنګه شیپ یو خو چې اجو شیپ تاسو خپل مرزي سره ورکول شي مې جبین ورته هغه کې دا تاسو پرابلم نه راځي یو بهر دا جنجر بریډ ډیر مشهور دی هغه عجیب شانتی کارٹون چیتی جوڑ کی آگا یو بسکٹ پی کنا اور موسٹ دی خلق پا کرسمس مانے دیر زیاد جوڑ گئی آگا لکا اگئی دا سی ایکٹیویٹی چکل گئی کنا نو دا اگئی سپیشل ڈے وی لکا مونگ عید بانتی اخپلا تیاریاں نے دیر خی طریقی سے رکو نو اندا سی اگئی چکم دے اگا کرسمس چکل وی نو اگئی بانتی اگئی کیکس اور دیر زبردست شیپ والا جوڑ گئی اور ډیر خسته خسته کیک وی مونږ په خپل هم کور کې لکه خپل هم د چا برډ دې لپاره یا سره جوړون تاسو خپل لکه چا ته ورکون غواړئ نو تاسو جوړول شي بیا هغه ضرور مونږ د څه خیو چې تاسو کوم طریقې سره لکه چا برډ دې دا څه فنکشن دی هغه کې تاسو گیفت کوي نو هغه تاسو کوم طریقې سره صحیح آواز آ رہی ہے آپ کی اشارہ کرنے کی ضرورت نہیں ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم ماجبین وعلیکم السلام بانو بی بی څنګه یې تاسو خو شکر الحمدللہ جی دعاګانې دې د مشرانو او تاسو ډېر مینه ده بالکل ټیک ټاک یو تاسو خپل حال وایي جی شکر دې بیٹا اسما ته سلام علیکم اسما بیٹا وعلیکم السلام جی څنګه بانو بی بی تاسو خیر شکر دې تاسو ماشنا څنګه دې بیٹا الحمدللہ جی بالکل ٹھیک ٹھاک شکر دې چې کور ملو چې زه ډېر وخت زما تاسو سره خبرې کوي او مات څنګه دې منصور څنګه دې بیٹا وعلیکم السلام وعلیکم السلام خوشاله اوسې جی زمونږ خو اکثر تاسو د کال په تمه یو واقعي د تاسو د زل ډیره مود پس مونږ ته کال وکړو زه هم کوم زما کول نه څه نه چې ته یو نه صدا بهار ته دې زمان خپه دې کو چې چلې خو دې خبرې دا اوسګار د فیسبوکونو نه اوسګاریږي نو سبا کال اٹینډ کیستم
بالکل جی بے شک دے کڑو دا شخص خبر چتا سو زموگا پخوانو کالرز کیو کالر یہ چکم ریگولر مت کال کیو دمر پمینا دمر پاپنا یت سره چ دے غم سره خبر کی بس صار نو لگیا ما خبر کی من زما کول ملو چې زما خبر ما جدی تر اسنا دي تر اوسیا یکه چې زما خطا کو بچی خبر زما خپل کول چې زما تاسو سره خبرو چې به زما زړه سود شي بانو وی خپل بچو سره خبرې کړې دي چر د چکر راو لګوي کنه اسلام آباد ته بس بیٹا انشاء الله چې جن وی کا خیر وی او جن وفا کړ انشاء الله راځم مګد الله خو خیر بالکل بالکل چکر راو لګوي چې تاسو راشي موږ سره چرته دي شو کې نه خبرې تیرې او کوي مخامخ مونږ چې دی تاسو سره غب شپو لګو انا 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 منصور بھائی چې دی هغه جی نن سبا مصروف دی هغه نورو کارونو کې نو پدې وجه باندې جی سکرین باندې کم راځي سلامونه ورکړه زما در نه ډېر سلامونه ورکړه وعلیکم السلام وعلیکم السلام بالکل بجی سلامونه غوي ته ورسو استاذو ډېر مننه بانو بیبي تاسو ته ټلیفون کال زموږ ډېر لکه ریګولر کالرز به مخکې چې ډېر ضرب دا غو کال ملاوي دوه سابو په خپل کې لوټل چیرې کال چیرې هغه نه ملاويږي کابو چې دی هغه رسیدلې دې زلاړه شم چې جوړه کوم بالکل تاسو چای جوړه گئی اور دې سره سره لگا اول ما داسي گول شیپ ولا بسکټ چکم دی هغه جوړ کړلو الګ شانې کا دې هغه بسکټ کې هم لگا یو د خپل سانچې چکم هغه خدای کارونه دی اوسه من خلاصېګم اور دې سره دا سکوير بسکټ چکم دی دا وګوري خاجي اور دې باندې بز تاسو ښه ما چې تاسو خاجي خاجي وزیر ثانه بز وګونو باسم ته چې نک نک غاده کابه چې دی هغه اسما ته را کړی و زه پکې یو بریک زه کالم دا چې خبرې کوم کنه دوره چې خبر او دوره چې کیټو کې زه کنفیوز شوم چې زه اردو کې راشم اول تبیا فاطمه کوکینګ کوي د زه له خوخه د احمد شیر او نما ته دومره لکه مسله پدې نه و چې خبر کې هغه سره ظاهر د زمانو نه ده چو نو چې کله زه اسما ته مخاطبه کېږم نو زما خوله لشي د اکثر فاطمه راځي او بل مې فاطمه ته چې د اسما ویلو نو مې زه بس ما سره لګ ایڈجسٹ کوي بالکل ہاں جوړو مجبین دا لکتا سو چای جوړوي اګه نه پس بزوي ما بیا دا دښانې نه زونه مونږ خای چې ما کومه طریقې سره دی باندې دا لکه وری کړي چې کم دې تاسو دا سي لښانې پریس کوي یا چمچ سره یا اسی هم سانچي سره نو بیا دی باندې جام چې تاسو نور سوس کوي کنه خالي ځاله جوړه کا دا بس صرف زور تاسو سکو ما دلګي نو خلک ته مزګارې ٹھیک شو نه به کار سره سره خیر ده خاجی نسلے ایوری ڈے زمونگا چکم دا ساشے دی 20% پدی کے اگوی سیوا کڑی دا اور 10 روپے بانی دا ساشے ملاوی گی اور دری کسان خدا مزی پدی کی چیز کلی شی ہمونگا دا دی یو پیکٹ نو دو کسان سکتا سو بے فکر شی دا فیصل سے دے ماتا ما امرون سبقا خونو کلاولو بیرا پوری ٹولو خاندل نو میں سو کما کور کی خواکسر مونگا دا مچل کو گنا دا سی نہیں آسما آو بلکل اندا سی دا مخ کنے لگ یوز شی ہو یو نو خاجی دا وګورې ما دې باندې سره سره جام ولګولو او دا چاکلیټ زیات ګرم او مایلو لکشانه یخ شي بیا دا هم دې باندې ولګو دا با اسما له جوړه کوم دا زما شو دا اسما شو لا دا نس لیبری دی زما کپړې من دا نس لیبری په دې په ما د مخال کې دا احمد سره چې سیالي وکړله خو خیر هغه بلور شي کوم شرټ اچول هغه سیم د نس دې د کلر په شان دی سکای بلو کلر ډېر ښه نه دیکھ بلا کتاب نے روا چاہیے سپیس بن جائے شو یس دن ہر وقت سن سکتا بس لے ایوری ڈے او کیا درو ہاجی ہاجی از بدا تاس تو خایم چدا تاس او گوری دیوان تے ما جیم او لگ لگ چاکلیٹ چکم تی اغا اولا گولو اور مین چکم دے مادے سانچے سرا ہلکا شانتی دا سی پریس کرلو نو اغا کی اغا وڑی چی شانتی سورے اغنے اوشلو لکا یا بیا تاسو گوتی سرا پریس کئی اور بیا اغا نپس چکم دے تاسو جیم اغا بانتی کی دوی اور چاکلیٹ او دی ٹائم بزدہ بیکنگ تکی دم اور نیکس ٹائم بزدہ اس بل ٹرے چکم دے اغا و بیا مو ڈیفرنٹ بسکٹ کرلو خزمان بارے چینی بلکل برابر دی جنی کترات لے نزوان لگ شانتی خپل کپ کے واچ ہوچے بیا شور نکے دا بیکنگ تزی اوز ننے ڈریس حوالے سرا ہوئے مجی ننے ڈریس چلے اغا زمگا
سیګنیچر ډیزاین بای نومان بای دا د اغوی د اف 10 کې دا وی اوټلټ پی جی د ټلیفون نمبر هم دا اغوی کاری چې څوک ډریس چې دی هغه اورډر کول غواړي د ودونو نن څه بډیز سیزن د پرون بلور شي موږ لاړو بهر ګرځېدو نو ډیر ګاډي ماده شو کتل چې هغه واده لپاره چې کوم ګاډي تیار کړي لا هغې هوا دی سره نو دا ډریس لایټ کلرز یې ډېر زبردست وي او خو د هغوی سره برایډل ډېر زبردست سوټ پروت دی هغه به یو ورځ انشاءالله چې دلته موږ یو پروګرام کوو هغې لپاره به چې دی ضرور راوړم یو د ولیمې ډېر د کلاس سوټ چې دی هغوی سره پروت دی نو نن سبا خلک لږ لایټ کلرز او هغې سره سره لایټ کار والا کپڑې په دې خوښوي چې هغه وروسته بیا چې دی هغوی په مختلف فنکشنز چې دي په هغې کې هغوی اچولی شي پخوا به خلکو ډېر زیاتې هیوي کپڑې چې دي جوړې کړلې هغه به بیا دوباره چې دی استعمالی دی نو دا اوس یو ښه ټرینډ دی یو ښه خبره ده چې لږ کلرز هم لایټ وي او ورسره په هغې باندې کار چې دی هغه هم لایټ وي او تاسو څه قیمت راسې ژ کم دے مائلو اغا با دی کی مونگ شامل کو کنا چتا سو چکم لکا نور بسکٹ چاکلیٹ والا جوڑا ان غاڑے نو اغا کی بیا بتا سو کمی تیری کس طرح کو کو مائلو شامل صحیح صحیح جی داشو نو لگ سائیڈ کم او کوکو پاؤڈر چکم دے دا اغا استعمال مون بالکل ذرا ہونی کو تے دیر زیات نہ کو صحیح دا او بیا اغا سرا دا دے چ پور تنا تا سو چاکلیٹ والا خپل مرزی سرا چې کم تاسو لکه ټاپینګ هغه باندې کوون غواړی هغه هم تاسو کولی شئ هغه ستاسو خپل چوایس وي او کور کې خو مونږ ایزیلی لکه کھلاو کھلاو ځای کې لګیا او دلته مونږ سره سرټ وي لږ شانې خیال ساتو چې هر یو شی د سایډ ته کور بیا آرام سره مونږ جوړ کړو څو پورې چې آسما چې دی هغه د بسکټس نور پریزنټیشن تاسو ته ښیي موږ به واخلو وړه شانتې دمه د مینه چې واپس راشو موږ سره به میوزیک وي او چې به موږ انجوای کوو او تاسو خو به یقینا زموږ سره یې دمه اخلو د مینه واپس راځو ویلکم بیک جی ستړي مشو یو ځل بیا تاسو ټولو ته خیبر سحر زموږ سره او څنګه چې د بریک نه وړاندې ما تاسو ته ویلو زه چې کوم خبره وکړم نو هغه بالکل بیا رښتیا وي چې موږ سره به ګوهر جان بھائی وي او تاسو د هغوی د ستار چې کوم هغه پلی کوي هغه ډېر زیات خوښوي ورسره د هغوی اواز د هغوی کلام زما به ذاتې خود پخپله هم ډېر زیات پخپله مې هم ډېر زیات خوښ دی نو اول ګوهر بھائی ته ستړي مشي وایو السلام علیکم ګوهر بھائی څنګه یې تاسو الله کرم دی تاسو ته به چا ویلي چې دا تورې جامې چې دا د سره خوندې که نه دا به یو څلوېښت جوړې تورې ځوړندي یاره رښتیا خبره که نه او اوس خو زه د پروګرام دپاره کلرفل کپړې اچوم خو ماته مور مې د خدای وبخښي هغې به بچې ستا په الماری کې یوه جوړه داسې نه چې هغه د ښځو کپړې د نارینهو په شانتې خړ خړ رنګونه چې دی هغه ته اچي نو زما به دا خړ رنګونه ډېر زیات خوښ اوس خو ظاهره د سکرین دپاره مختلف کلرونه خلک اچي خو ماشاءالله ډېر خوند درسره کوي جي سویټر هم ډېر مزیدار دی ګوهر بھائی په ډریسنګ هم پوهېږي زبردست جی او موږ سره ذوالفقار بھائی ناستې جی ستړي مشو وایو السلام علیکم څنګه یې سر تاسو خیر ټیک ټاک یې موږ سره شیر محمد پردیسی بھائی دی او څنګه یې تاسو خیر ټیک لاسټ ویک چې دی پردیسی بھائی زموږ دغه شان د صوفې نه شاته ناست نو ما په پورا پروګرام کې هغوی ونه لیدل چې لکه کنه بنده بار بار ګوري نو انسان ته پات نو اوس چې کله دوی رالل نو مایل چې نن هارمونیم باندې څوک نوی کس دی نو زه ګوهر بھائی ته پوس کوم هارمونیم باندې څوک دي نو هغه چې ویل شیر محمد پردیسی زموږ سره نو مې بھائی ته دومره د صوفې شاته ناست ما ته ونه لیدې نو نن زموږ چې دی هغه ګروپ پوره دی فاطمه به چې آسما چې دی هغه به خپل کار کوي لکه مطلب خپل کار به کوي لګیا وي هغه آسما نه وي خپل کار به کوي هغه یو دا لږ شانې زه تاسو خایم ما کوکو پاوډر چې کوم کې شامل کړیو یو لکه دا سی پورا سټریپ مې دا غو جوړ کړلو او یو پلین ولا نو دا وګورې دا لکه دو ډیفرنٹ چکم رنگونه دی هغه پکې راغلی وګوره څنګه چې تاسو بیکری کې نه لګي یو طرف نه خړی لکه چاکلیټ والا سټایل یو بل طرف ته نو دوه رنگونو کی هغه بسکټ سی کم دی هغه راغلی صحیح ده او هغه سره سره بیکی کی چې هغه بیک شنو بیا به مونږ دا بیک کونی لکی دو صحیح ده صحیح ده نو دا بیکینګ خوب ور سره کیږي مونږ بچی دي سنگینګ طرف ته راشو ګورجن به سره تاور وي سحر ټایم دی نو پکاز چې خلک کم نه غي دا د پردیسی به پښان دې موډ خرابې چې دا غوي موډ خو او جی سحر ټایم نه په کار کې نن مته ټارګټ یې په پورا پروګرام کې خیر دی خجی صحیح ده ایو ملګری ری اگر ته ویلو چې سحر ټایم نه سحر ستانه پکې ضروری ده جو نزار یو سجیتا دا ډالې کوم صحیح ده صحیح ده جی صحیح ده چا لم ساولې چنز دې ناراضي
راشي زمن چمتا تر کسی نرازی تا موایا دمتا چدش پی بدلا راشما شپا خودی لشپا وی تر غرمی نرازی تا دا خود دتلو او دراتلو جانان لارا وا خف درنا پدیم چی پدین رازی تو دا سحر بادا سحر باد خدای دې اوچکا د سحر بادا او د سحر باد خدای دې اوچکا د سحر بادا د سحر بادا زد جنانو خو ولولم دم اوچک کلم زبردست ډیر ښه سهار سهار کې چې ګور بای دومره په کلیر اوا سره سنگینګ کول ډیر ګران کار دی نو په لار باندې راتلون ډیر زیات لوړا وا نو چې یو یخي چې ماحول ګرمې نو ګوتې هم کار کوي او بالکل صحیح وای مارې هم کار کوي او نن سبا خو لکه یو خو یخنی ده ور سره چې دی او چې یخنی ده باران نشته کوي روړه ده نو بس او نو هغه مارې هم د ټولو خو وي استاد لپاره خو به دا سهار سهار ما د بار خبرې دومره ګرانی وي سنگینګ خو به ډیر غټ آرټ دی کنه ډیر زیات نو سم ټایم بنی ادم ډیر زیات پریشان هم شي چیر اوس په خو بیا هم ګوهر بای چې دی دومره اولنې سونګ چې دی هغه دومره ښه دومره زبردست دی تاسو درسره چې د ګوهر بای چې څومره د کلام انتخاب دی
موسلي داسې دي چې ما نه دی اوریدلی بلکې موسلي نه کله نه چې د دوی راتګ شروع شوی دی زما په خیال موږ سره دا څلورم پروګرام دی کنه ګوروي که پنځم پنځم هغه یو موږ نه شمار کړی موږ چې به دا یو ځل رالو نو بس بیا به چرته نه راځي خو هغه اوس شکر دی چې ګوروي دلته موږ سره اوس مستقل دی نو پنځم پروګرام دی خو دوی یو ریپیټیشن ستاسو فرمایش راشي هغه بېله خبره خو چې دی نو تاسو راغلی ښه دي ښه وعلیکم السلام نن مایک بیا تاسو هیلپ لراغلی کنه مشیر د ستړي مشي وایو جی ته څنګه زه بالکل ټیک ټاک الله شکو تاسو دعاګانې دي را سره او اسمت چې دی نو هغه نن هغه بسکټ جوړی چې پاهي کې یو زما ډېر زیات خوښوم دی یو ډېر مشهور هغه دغه جوړی هغه نوم بهادر غونې تنه په انګلیش کې څه جوړی دی کنه هغه دغه څه جوړی ټول ته سلام کوم امید لرم چې ټول بخښ ټیک ټاک خوشاله ښه آباد ووي او زززه کزر راغما ما ویل چې زب بریانی جوړو ما کنه نو بریانی جوړو لپاره لګونه ټایم پکاري نو ماته فیصل کار نشه لسان کړي فیصل راته سوي احمد بھائی نیکس بریک کې بلار شي کنه نو ماته نیکس بریک جو بریانی جوړو ما پکوڑا نه جوړو ما باقي کې ټایم لګي لکو بالکل نو ډاؤټ چې بریانی چې ډېر ټایم ټیکینګ وی خدا دې چې مسالو حواله سره نن ته کانفیډنٹ او هغه کانفیډنٹ چې ما زب وای ما چې زمونږه مرستيان چې کم دي هغه نېشنل ریسیپی مسالا او دوی وای چې وہی پیار بری ریسیپیز لکه د شورو نه د دوی چې کم ریسیپیز مساله مکس تاسو ملاویږي هغه رینج لري نو خډیر زیات ته تقریبا 48 نه زیات چې پاهي کې تاسو باربیکیو رینج ملاویږي بریانی رینج ملاویږي کری رینج ته پاهي کې ویجیټیرین ډیر شي مسالې دا سي دي سپریټ مسالې ډیر زیات دي 48 چې کم از مسالې یادو ما هغه هغه مسالې ریسیپیز دي چې کم تاسو ته تیار لکم ملاویږي چې تاسو یو پیکټ راوخلې او د تاسو چې سمرا سیس جوړوي کاغه کیلو یا نیم کیلو په حساب سره هغه د تاسو خپل مقدار پاهي کې واچوي نو تاسو ته هغه سه جو ملاویږي زما سره چې کم منی رومبنه د دې مسالې دا هغه عموما مونږ وایو سمو په خلی بریانی ایسه جوړوي سدي وختي بریانی مطلب بریانی مساله هغه چې نو دا مکس مساله ده دوی او دا ډیره زیاته ها او بیسیکلی چې کله تاسو کله بیسیک بریانی از د کول غواړي یا هغه یو بریانی فلیور چې نن تاسو اغستل غواړي هغه د پاره ټول نړم بنې سټپ ده بیا پکې تاسو بمبي بریانی شوا سندي بریانی شوا مکس ویجیټیرین یا مختلف بریانی حیدرآبادي بریانی هغه دي ها پدی باندې طریقه چې نن لیکلی شي وي خو مونږ جوړو ځکه د تاسو غوړي چې پدی کې کم سوزونو ضرورت ده دا تقریبا نیم کیلو وری جو د پاره ده او پدی کې غوخه کده تاسو د غټه خلې کوړه خلې کله چرګ والا خلې چې کم تاسو خو خایي ټیک دا 1500 ګرام یعنی نیم کیلو هغه نه علاوه اوریج چې نه هغه کده نېشنل واخلې نو هغه د دوی اوریج هم لیکلی دي د دوی هغه چې نه هغه تقریبا سره درې پیالې یعنی هغه 1500 ګرام یعنی نیم کیلو او دغه نه علاوه پیاز تقریبا یو پاو او ټماټر هم تقریبا یو پاو ماستوم یو پاو دغه نه علاوه اوګه او ادرک پیس چې نه هغه د دوو د خوراک چمچې او دغه سره چې د نو تیل تقریبا سدا سینما پیاله او به دغه نه علاوه نېشنل بریانی مسالہ چې نه هغه پورا یو پیکټ کته سو نیم کیلو ورې جوړوي جی نیم کیلو ورې مونږ د سی ام چې مونږه کدو کیلو جوړو یو پیکټ ورای دی خون پکې نو دا سی بجه دا هغه مونږه وایو چې د دې خوشبو راشي به په خپل مسالو او د دوی مخ کې یو سلوګن چلیدل او جی چې مسالہ ہمارا سلیقہ آپ کا درس سو ہوگا نا نو مطلب ادا ہو چکے مسالہ مونگتا سدر کا سلیقہ استا سو پخپلا او کئی چاغا لگا استعمال ہوئی ڈیرا استعمال ہوئی تو فرض کا دو کلو اوریجن میں بتا سو کدو مطلب سلور پیکٹا ناخ لے کم از کم دو پیکٹا واخ لے نو مسالے پر پکے بخپلا یا چاہے او قابل یو خبر دادا چے دی طریقہ لگا زب الگ ونے میں بے بہ نہ پس تاس طرف ترازو چے د نیشنل چکم مال گدا اغم لکا ډیره زیاته خام ده دانه دارم ده او ریفاین ده ٹھیک ده جی نو زه چوری جی کله ایشو منو صرف مالګه و پکې استعمالو نور ماته ټوټل مسالې پاګه کې استعمال شي بیاګه کې مالګه ضرورت نشه ځکه چې د کې پخپل مالګه موجود دي لکه چکن چې کله ز فرای جوړو ما پاګه کې مالګه چې نو ضرورت نشته صرف اوریجی چې کله ایشو منو پاګه کې به مالګه لک شان بالکل صحیح ٹھیک شو جی او چکن چې نو اغم ده خاص سبزیانو کې معمول نه ویل چې ټماټر او دا د دې گارنیشینګ د پاره سپیشل دنیا دنیا ماشاءالله نن سبا موسم ډیر زیات خده لکه یا خود غنه په دې موسم کې دنیا لکه ډیره زیاته خپه ده کېږي غټي میډ ان چاینا د خوشبو په کې غشان نشي لکه په خوا چې با وړه وړه دنیا وا او دا غي بډې رخلې خوشبو خامه ده داسې لګي چې دا دنیا چې دینو هغه سورته وي انګلیش یو هربل دی اغه سره مکس چې داسې لګي لکه عثمانه بس بیخي زین نه پارسلې په شان نه دی هغه ماته ولک سات کې را یا چی خو دا وګوري دغه په شان او سالری
دغه چې کومه غټه پانی دی کنه دا وګوره دا دغه پشان غټه غټه دغه پانی دی نو داسې لګی چې لکه مکسچر لې صحیح دی جی دا به زه جوړم مخه دی پودینا نیمبو شنه مرچ کی دنیا دا دغه گارنیش دا پکې په خپل اډ کوما په ریسیپی کې کنه دی لګی دی نو څه خبره نه ٹھیک شو دا هغه وی چې گارنیشینګ کې تاسو نیمبو انم کټ کې واچوي پودینې په پانی په کې واچوي چې ښه ډېر زبردست ریچ شانته خپل وګوره ها بالکل صحیح دی جی خالص په تیل تقریبا سنیمه پیاله په دې کې شامل وما تا دا خندا په تاسو نه لګی هو کالر دی اسلام علیکم گوہر ماتا گوری او خاندیم ورسرا چھے احمد گوہر بھائی خبراتی ہو سندر بلو وہی بیا با بریک شی بیا با پاگے کی گوہر بھائی چھے ہم اس کی سیدھا گنے چھے خاچے مکس جوڑوں دے ٹائم کے دے ٹائم کے سیدھا ایوری ڈے والا چھے نو اگوی لکا دے کسا شک نیشتا چھے تاسو کا دینا سیپریٹ چھے نا علاوہ مکس چھے جوڑا ہوئی نو جوڑا ہو لے چھے چھے بخو او خوٹا ہوئے اگے نا پس پیپا دے کے واچھا ہوئے او تاسو بگو رہے نن چھے دے رنگ بڑے مکس چھے بجوڑوں میں سیدھا او چینی بم برابر پدے کے واچو مخا وقتی کو تا سو ویل چلے گا کم از زیادہ نا زمانہ پر بالکل پرفیکٹ ہے اصل کی پتہ دس او ز دیر خوگا چے نو نو دیر خوگا چے اسی مزہ نہ دی اور دیر اسی خوگا شی بیا دچا ہے غ خپل ٹیسٹ ختم شی کنا پھیکا چائے بیا مشکل کی کی خود دیر کا زیادہ خوگا شی چے کم خلق ایڈکٹ وی کنا اسما د چینو لگا دے چیو سپیشلی چے خوگا او نور خوگا سن نو لگا خان جی چے نو زو تے مدی چیو پدی چینو کے لگا تچے وا جو زان تے بنسبت دے چے تک کم کی چینی اچے اگر کم از کم درے یا سلور چمچ ڈکے چے لگا دمرا زیاد اس کی خو چے کم خلق کو شوگر دے زما ما اگے تا خوک شے اٹومیٹیکلی دیر زیادہ ٹریک اگر نہ خو شوگر سے چے ارسے تی تختی کنا ہاں نو بس زیادہ خلی مسرا کالر دے اسلام علیکم اسلام علیکم وعلیکم السلام لڑکی اچھا کال کرے دے کم زینا جی سوات نہ رخسار خبر اکھو سوات نہ سوک رخسار رخسار دے سوات نہ رخسار سنگ ہے تو خیر ہے تاسو خیر جی بالکل ٹھیک ٹھاک یو خود سوات ہے خولی بھائی یو دی نم دم رخیستا دے نو یقینا چ خولی بھائی جی ما احمد بھائی نے یو تپوس کال چی دا پیزا بغیر اون نا پخیدی شی جی بالکل پخیدلی شی او انشاءاللہ چی دے نو مونگا با کوشش وکړه تاسو ته په یو پروګرام کې جوړولوم خایو واغه ماته مې جبین خایلی و چې پیزا یا کیک چې تاسو په دیچ کې کېم او کیک بغیر اون نه دې دې کیک تپوسو کو کنه نو موږ ډیر مخکې جوړ کړیو لکه دا اردواړه شي نه جوړې دي نه نه پیټزا تپوسو پیټزا ها نو جوړ ان جوړې لې شي اور دا کال کنه د رخصار کال کړ شي خو رخصار څنګه چتا وې کنه پیټزا ته دیچ کې کې نو کیک هم بیک کړو موږ په دیچ کې کې تاسو کتل او پیټزا چې دی هغه هم بالکل دیچ کې کې جوړيږي احمد ان شاء الله کمنګ ویکس کې ضرور به جوړ کړی تاسو ان شاء الله حاضر پیچ دې نو د ایوري ډے چې کوم مکس دی هغه په دې کې شامل وما خاچون کې زما سوس پر دې کې لکه داسې دی چې چن هغه په دې کې چم چنای کنه لکه هغه بس په چمچ باندې یو ځل نیم مکس کما دا چې نه کولی څه ګوره نه بس خیر دې خبره زبا ما سره د چی وغم دې چې یو مې ما سره د چی وغم دې کنه نه نه چې به ان شاء الله دا سمزیدار ایتا سبه ګوره چون کې زما سره په چه پدې کې زیات ده ګوهر بای زاله چې او ته دادی دا زما ځان لزر فکر بای مو شي زه خیر دې مونږ هم چي او پردیسی بای خو خفه پدې نه سې کچې عمران کړو قسم دې کوم اسماعیل هم پاس کړو کنه پردیسی بای خاصه به یو خبره دلته به تعریف کوم د ذوالفقار ریلی یو پیرا ذوالفقار نو راغله نو مزه نه وکړه ما مس کړو ما مس کړو ما مس کړو چې یو ذوالفقار بھائی ماشاءالله خپل چې کوم هنر دی هغه کې ماشاءالله ډیر ماهر دی ورسره یو د انسان خپل یو پرسنالټي پریزنس هم وي بالکل بشکره ډیر کم خلک دي چې واقعي د چاغه بیا بنی ادم مس کوي چې راغه بنده نشته نو خو چې څوک لاړو په مخه دغه بیا چاته یادم نوي گوہر بھائی چھ خوب چرتا بریک کی ملاوی کی خوب دادا ملاو کا تیار اشوا میں جی بن دا گورے خاطا سب نو گورے نہ تیار کم گوہر بھائی نہ سکرا و رک یقینو کہ چھ دا بالکل اگا مکس چھ چھ سنگتا سو جوڑ بھائی ام اگا چھ تیار صحیح صحیح نو اگر اتے وی بریک واخ لے دا سو خ خبر ہے بریک نہ پس پہ وئی گور اگا وی مار زما مری بم لگا چھ دی اگا صفائی چھ و بگ اس کو اخلو وڑے شانتی دم جی تا سو چرتم لاند شی واپس رازو دا بریک نہ او مون بپ دی بریک کی چھ اس کو تا سو پھل کپ چھ دی اگم تازہ کی بھی واپس رازو
جی ویلکم بیک یو زل بیا ستړي مشي تاسو ټول ته وایو خیبر سحر زمون سره انعام دشه دې بوټي نه راتاو شو نو بیا چلې او یو احمد طرف ته ځکه چې نن بریاني جوړيږي او هغه څه وي آل ټایم فیوریټ د پورا پاکستان د لر او د بر د ټولو خلکو خوښه بریاني ها پیاز چې دینو هغه لږ څه شو ټیک شو زه په دې دوران په دې کې چکن چې دینو هغه مې کوم او دا به زه بیا په دې کې پراپر چکن خام لګونه زیات اغسته دی بیا لیمو چې نیم کیلو خو چې لږ زیات وي نو خیر دی خبره چې خیر ډېر زیات دی چې ډېری لږ کنه او زمام زمام مونږ دواړو چې نه نو ماته احسن وایي که نه یو هغه جان کې 41 سزا خدای درکوله دي چرګانو فریاد بتا دوی هزار وایي تا پسې شوی دی اصل کې دومره ډېر نه خورو خو چې موجود ضرور وي لکه پکار ده ده کنه او کنه چې کور کې سالن چې دی د غوښې پرو څه خلک خدا سي دي چې وی وایو چې زه خو ویجیټیرین یم او دا وغه چې منس کې ګوره په پلیټ کې به وي صرف چکن یا غوښه ای اسه با لکه د خلکو د وینا ده پاره وای کنه په لیست کې بزان شاملې چې زه ویجیټیرین یم کم از کم الحمدلله زه په دې معاملې کې مونږه لګ غوندې نه نو احمد اسیم زمما انسان ته هر شی خورن پکار ده هغه چې کم خلک دا وای کنه زه سیمپل ویجیټیرین یم زه دا غوښه اوردا چې نه خوښوم په دې چې دا خدای پاک نعمتونه دي تاسو در کړی نو تاسو ته هر شی خورن پکار زه پورا یو پیکټ کړی کنه صحیح ده جی او کله غونې فرض کما ته دسه لګی چې سپایس ریشو له پونه زیات ساتل دا یا ماته چې دینو بوا چوم او کنه بیا سپایسی وی بیا مزه کوي صحیح ده زه په کې سم راځم وری جه زه پدې کې ته خبر او کها زه خبر کوم هغه نه پیکټ نه کولاوي کی شابه په خاخو نه کولا کنه کتن تا نه مخې زما ویم دا و ګوره چې ما دې ورې کولاوي دې ما پورې خاندې چې دا تاسو کولا هوې کنه एकदम ډیر پاسانه باندې چې دینو هغه کولاو شي صحیح ده جی او وری جه ما خیر دې لکه ساتلی چې دینو هغه نیم کیلو دی نیم کیلو دی بیا خو یو پیکټ ډیر بیا صحیح ده بیا صحیح ده وری جه زیات دی نو بیا دوا پیکټ اچو او دینه پس چې نو زه ټماټر وبدې کې اډ کما او ور سره ماست د دې خوشبو ریلی اوس ماته راتل شو روش ولکا چې اوس خدا سیمپل بریانی د دې جوړوي تاسو سیمپل سیمپل بریانی چې هغه رومبني زلبانه سوک لکه جوړی چې په هغه ته سمسله چي نه پکې ٹھیک دی اوس دغه شي مګوهر بھائی طرف ته او بالکل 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 مګوهر بھائی سره تا ور ویجی کت کبډی و اورې جی راځي ډیر زبردست را مینوال به ته خوند واخلي صحیح رائټ جی او سوک په اوا او سوک په بلا رازي یسو په مدو پس کلا کلا رازي دمنت نو رات لسرات لوي مزا غکړي چې پخ پلا رازي پہر سپوشن پدی پوہانشن دابل سڑے ورسر سلار سوچ نراجن پیخور لردے لردے یسو کی رازی نو دو کابلا رازی ہو کتا بڑی کتا بڑی کتا بڑی کتا بڑی کتا بڑی کتا بڑی کتا احمد شاہ منم ساد بار
يزيد منو مندا د شير شان منو جگا د خوشال منو مردا احمد شاه منو ساد با يزيد منو مندا د شير شان منو سر طور فقير دم په ملکن ولا بل په دلکړو پیر رند یک غون ولا یو پات سر طور فقير دم په ملکن ولا بل په دلکړو پیر رند یک غون ولا خودی کی ګور شاعر چې دی هغه د پښتنو د پوره سیمه تعریف کړي او دا خلکو چې کم باقی د چې د کم مبارک پښتانه فخر کوي او پاغه کې د شاعرانو ذکر دی پاغه کې د فاتحین ذکر نو واقع ډیر خپل د دې چې کم تړونو ډیر زبردست وي شزان وی کنه وی کوزه کې سمندر را بند کړي دی بالکل صحیح چې په صرف په یو نظم کې یا په یو سندره کې هغه چې د دومره ډیټیل سره واقعي موږ خلک یاد کړیو په دې کې ډېر داسې وي چې هغه به واقعي موږ پیژنوم نه نو د شاعر یو غټه خبر دی چې هغه مطالعه لري مشاهده لري دا هغه نه پس هغه بیا لیکي آسمان د بسکټ ته خالي ځان بسکټ مجبین هغه چې کوم مای خو دا کزو ما تاسو خو یې نو دا چې کوم دا تیار شلو او نور چې کوم دی هغه ما بیکینګ دی پاره کی دولو چې هغه اوس بیک کیږي چې هغه هم بیک شینو بیا هغه مو رو باسو او بسکټ چې کوم دی تاسو ته تاسو وایم دا کتا سو دیکچی کی بیک کوي او کتا سو اون کی بیک کوي نو 15-20 منټس کی دا تیار شي لکه هغه لیول کا صحیح برابر گرم شوه دی نه به تیز گرم وي او نه به زیات هلکا گرم وي کنه لکه بالکل برابر وي دا راوړو چې وسو کوکره چې څنګه او جی دا به تاسو ته راوړم او سره هغه جوړیږي نو بیا هغه تاسو ټرای کړئ په دې چې هغه کی مونږ کوم دا خپل نیمه پیاله چې ساتلې و دي بسکټ و د پاره کنه او زما بالکل تاسو ټرای کړئ او بس هغه چې کم دی هغه تقریبا 5 منټ کی هغه تیار شي نو دا دی کلوز ګوره زه په دې صرف هم کنه چې واقعي شاته نه د بسکټ چکم خپل شیپ وی شکل وی کنه هغه سیم هم داسي وي نن دې په ټیسټ کې ګوره ما یس ټیسټ کې او دی باندې لکه چې اول تاسو چاکلیټ کې دوه روز تبیا لکشانی چاکلیټ چې کله به شي تاسو باندې لوبلی نو از وی ما مجبین ما کور کې لکه چې کم څه تاسو پکچر راځي ګاډي کې کېده بچي اګه ما کوکر کې جوړ کړو ګوهر بھائی لخمور کو ابو بسندر نشي ویلې خو هم پردیسی بھائی ته او ذوالفقار بھائی ته مور کوي او باقي چې څومره په کیمرې باندې یو یو کاسټول یو یو بسکټ باندې ډېر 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 ډ
ده دی لبر روس تورم خاجه دی لبر روس تورم یونس بایتا کولو ته غلط اور بیا چی اغه بیکیږي نو بیا اغه مزه تابل صبح انت ٹرائی کما اغه مت خبره گوز بسکٹ ها ته خبره خبره خدی ریلی ٹیسٹ گڈ دغه بٹر ٹیسٹ پکې راځي د بٹر ٹیسٹ پکې راځي سیکنډ چې خواږه چې کم داغي دي دومره بیلنس دي عموما احمد دای کنه چې کم سه ساسو بیکری نه والی نو هغه ځکه بیلنس وي چې هغه هر سیز نه پانی اخلي بالکل بالکل کله پرته ویجی او پاره کې هر سیز هغه په تله باندې کتا سو پیرزام جوړوي هغه هر سیز پاغې تلی ای کې سمره مېده دا سمره پای کې بیکینګ پاوډر هغه نه پس د دې میرمنټ چې کم دی ناپ تول چې دی ځاګه ساسو بیسټ وي ریلی ټو ګډ ډیر مزیدار دی او ټول با کیسے بسکٹ ہے نا ڈیئر مزے دار ہے کال دے جی السلام علیکم السلام علیکم ماجی بھی جان سنگ ہے سین زڑگی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے ماں ماں تے روبینا کال کرے زاکری دے افغانستان زاکرا دے افغانستان او گورا دمر لری نہ دے کال کرے دمر صفا آواز دے راضی سنگ ہے تخے ٹھیک ہے سنگ ہے ماجی بن سے بالکل ٹھیک ہے میں تو خدی دلتا دا مرگری دے سکار دے سر کوي ټول ٹھیک ٹھاک دی الحمدللہ ټول ٹھیک ٹھاک بالکل ٹک ٹاک اللہ شکر الحمدللہ میں خود دیر دا پروگرام پسی گی دیر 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 ہم پاس تا دیر پمینا گورو وسن دا ٹول کار تو پری کے ناس تا سی گورو دیر میرا بانی زاکرہ ٹول تا ول خود مونگا سلام ٹول تا چ سو کم ناس دی کور کے فیملی کے دیر دیر سلامونا او بیا پتے رے تیرا دیر شکریہ چ دمر لری نہ دمر پمینا بانی تا کال تے افغان پاکستان دل تے ایتا سے نشان راغلی ہم دل تے مک سرو کتل اغو متصل سلامونه د لیګل ایتا ټلیفون نمبر هم ښکارو صحیح ډیر ډیر مغفته ستاسو موږ کې کوم ډیر را باندې کرانه اسما فرصت ته ډیر مهرباني ډیر مهرباني بس دا تاسو دعاګانې دی مینا د چې دا مونږه تاسو په وړاندې ناس یو تاسو محبت تاسو مینا د جی موږ خو ډیر د افغانستان کې ډیر ټول خلک یې ټول پورا پاکستان من ډیر فاسته ډیر مهرباني په پاکستان افغانستان کې سفر نشته جی اسلام آباد بالکل تاسو ټول ډیر مهرباني ځکه چې زبردا ویم چې افغانیان او پاکستانیان کې چې پښتانه کم دي دوی کې څوک فرق نشي کولای او الله دې دوی اتفاق ساتي ځکه چې دشمنان ډیر زیات دي او الله دې زمونږ چې دشمنانو مخونه تور کړي او خدای دې موږ ټول اتفاق ساتي امين امين ډیر مې خوشاله یم ډیر خوشاله یم چې ما تلیفون تاسو سره ملال سال د سروغا کېدم ډیر ډیر خوشاله یم موږ هم ډیر زیات خوشاله یو جی ډیر مهرباني ډیره مهرباني زاکرا ثانک یو سو مچ ان شاء الله پته مبه یو تاسو ته کال ډیره مننه ډیره مننه افغانستان جی کال راشي نو واقع د متلسن لګی لکه چې دا د هغه وی کنه د بارډر کراس چې د مون ته کال راغله بلکې پاکستان خو همیشله افغانستان ته چې دغه همیشله ویلکم هم کړي دی او دلته چې څومره د افغانستان خلک دي هغه وخت په خپل د دې خبرې یقینا گواہی ورکي چې پاکستان همیشله هغه سپورټ هم کړي دی هغه له پنام ور کړي دا هغه له مینم ور کړي دا او اوس هغه دومره مرشي ودي چې هغه د دې ملک نه اوس د تلو ته دا وځ رنه کیږي نو عمره خبره چې داسې مخالفین ډیر وي چې هغه تاسو خپل کسان چې دي تاسو خپل مینوال چې دي هغه تاسو خلاف استعمالي الله دې پاکستان ته افغانستان ته اسلام ته چې دي خیر پېښ کی او داسې خلک چې دي هغه دې الله تعالی نیسو نه بوتي احمد جی جی اورجی دا وګوره او بالکل اورجی چې رینو دې لپاره لګونه ز عموماً داسې چې خلک مخکې نه وي شي کېږي ز تازه چې سټیم جوړي لګونه پاهي کې چانسز تاسو اورجی خدای نه خواسته ماتيږي یا بیا نرمي شي او کتا سو وب پاهي کې لګي کم واچوي نو سم مسله بدا سي تاسو نه راپې کېږي نو دا اورجی چې رینو هغه بس اوس په دم باندې کې اکدمه مخکې نه الریډي او چکلا سالن جوړ شي دا د چکن چکما نېشنل بریاني مسالې کې چې نه جوړولو هغه دې کې لګونه وب ما واچول ځکه چې پراپر لګ چکن سایز لګ غټ وو هغه چې صحیح طریقے سره پوک شي نو الو دستا سو بریاني چې کم خوند هغه به تاسو صحیح ملایويږي او زب یو ځل بیا اوما چې ما په دې کې کوم مساله استعمال کا دا وګورئ جی چې کوم بالکل سیمپل بریانی مساله دا اغه د نېشنل والا اغه ما استعمال کړي د پاره چې نه دی باندې سزونه ټول مخابشابانه لیکلیم دي لکه فرض کا تاسو وایي چې کني موږ نه یو سیز نیم په دې کې کم پاتې شو نو اغه په دې کې لیکلی دي او پاتې شو سزونه دا چې په دې کې د سبزیانې کم مونږه اټ کو کاغه لیمبو دې کاغه شنمر چکی دي شنه دنیا دا نو اغه د دې خوان چې نه نور سیوا زه نه خدا چې وته یې کنه گرین مساله دا خو تاسو خپل خو خدای تاسو صحیح حساب سره پاره کې اټ کو جی بالکل خدمال کی خبره دا کوم چې عموما مونږه بازار نه هر څه ګران راوړو مال ګمږه ارزان راوړو تاسو چې کوړه کله مال راوړي بلکم یو برانډ هم تاسو استعمالوي
هغه یو کپ کې ګلاس کې اوبه واخلې اې کې دوه چمچې مالګه واچوي چې کله هغه ویلی شنو تاسو په تولګي چې د کې خاورې یا شګه چې کوم ده هغه بیا لاندې ویخته چې دکینی نو د نېشنل سالټ کې دا غټ کمال دی چې دا بالکل صفا ستروي او شګه چې د کډنیز د پاره معده د پاره ډیر زیات نقصان دی. کالر دیجی. السلام علیکم. هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سایما خبرې کوم د سوات نه. سایما اوجی سایما د سوات خبرې کوم. نن خو سواتیان را په مخه شوي دي. سواتیان څنګه یې تاسو خیر؟ خیر دی الحمدلله. سایما دا جمع دی او سوات کې خو نور کله جمع ډېر ښکلی وي خو دې ځلې باران نه دی شوی نو بس څه مزه نشته د جمع. جی سړی مشو یو ځل بیا تاسو ټول ته خیبر سحر زموږ سره سم میسجز راغلی هغه هم شاملوم خو اس مچ دی هغه چې کوم روسته چې ډبل کلر والا کوم بسکټ یعنی کې چاکلیټ او پلین دواړه مکس هغه هم تاسو ګوري هم خو مزیدار بیک شولو او راوتل اوس تاسو خپل خو د دیوړو کې ک تاسو نټس لګ او مګي واغه غي نو هغه به بیا هغه نټس والے شي لکه نټس چې کوم دی اوس مادي باندې واچولو کنه اخ ټایم هلکا غونې دا تاسو ته ولیدې شي هلکا هلکا مادي باندې چې کله بسکټ لګا تاسو کې دوه لوټري کې او بیا لکشانې نټس چې کوم دی هغه پریس کړي او غوته سره اور باندې نو هغه ودی کې هغه تر کې سره جوړ شي الی دریس وای لم ورولې گئی کنه هغه ری بچوب چاپل تنا سی او سمیتا خور کال دیجی. السلام علیکم. نشته واسه ټوکیم جوړ کړی دی لکه زه خیر ده دوه غنټې به موږ تاسو زری برداشت کوو هغه نه پس چې موږ بریانی وخورو کور ته ځو او تاسو سره او بیا به درته وایو بسکټ تاسو ګوري او دې نه پس ګوهر وای ستاسو شکر لازم په شانته ختم نه دی اند پورې به تاسو زما په شان لګي آئے یو ستا خورو ورو زلفو مارانو تنگولم بل ستا دنم پٹکوا یارانو تنگولم د تیر کال د پٹی سو د تیر کال د پټي س اجاروا رات پاتي پد غسو په سو بیا خانا نو تنگولم ڈکی ٹو پہ ملار سر گئی اوڑے مرد کر کنے پہ بازار کی خر جانا ڈکی ٹو پہ ملار سر گئی اوڑے مرد کر کنے پہ بازار کی خر جانا ڈکی ٹو پہ ملار سر گئی اوڑے مرد کر کنے پہ بازار کی خر پکڑ کنو کی شریکاش
کرکنو کی شریکا یوڑی زیڑب زفرم سربتا لدر کبما جانا دیکھٹو پہن ملال سرگی یوڑی مرد کرکنے تو بازار کی کرکنو جانا اول می خو زری زری کی یارا اول می خو زری زری کی یوڑی حل ناری کچی میں نہ پتای ما جانا دکی تو پہ ملال سرگی یوڑی مرد کرکنے کو بازار کے گھر سبینا جانا د مولند و ګلی یوړی مارچ لنګې شي د زای چې کوینا جانا نا دک ټوپ ملال سرګي یوړ مور دې کړکنه په بازار کې څه کوینا جانا نا دک ټوپ ملال سرګي زبردست ډیر ښه ډیر اعلی احمد ډیر اعلی زبردست یو خو کبډی والا ډیر زیات خواننن او نن لک فاس سونګ دی ما خل ګوهر بای چې خپل هغه کم سافټ ونه سونګ دی دا چې تاسو وختي ورکوي تاسو بیا ګوري کنه پرفورمنس بیا ګوري زب کوشش کوم زب کوشش کوم ګوهر بای لا بسکټ ور دا غي وجدا مے بی مے بی مے بی کال کو اخلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام یا خدای خیر وکړي خیلنګ بشورو دا خو زرا بی بی دا انې څنګه خیر خیر مزړګې ته خیر جی سلام اسما تاسو علیکم علیکم او احمد بھائی ته سلام کو وعلیکم السلام علیکم السلام احمد بھائی فنن بریانی په خیر ما فیورټ ډیش ده موږ ورکه موږ ته پته جستا فیورټ او نېشنل والا سپیشل ویلیو چې حضرت ای ډیډیکیټ کړي په تاسو کې بیا زمانو مو انا واسه چې حضرت ای ډیډیکیټ موږ اگست او تا په ټایم پروګرام چې دی نو هغه بند کړه بده و بس کلم زمانو مخلي ز پروګرام ته کوم اوره دا وګورئ دا پښتانه څه په دې بریانی یخت شوی دی حضرت مې خوب کې لیدلې هغه ورځې الله هغه ورځې ما الله الله او پته ده ما څه کدلې دي تاسو ځان سره کنه د مری مخ کولې جوړه دو کالر سوک راغلی دي یو کالر نوم او اگر علي یاد نه دي اغه مال سسپینر ډیره خسته لوبډا منځپار راغړی دا ډیره خسته لوبډا دا او دغه سټایل بالکل ډیفرنٹ دی لوی چادر دی او ازرا تاسو څنګه کتل تاسو څنګه کتین دی ما او ازرا تاسو چې کوم دی کنه تاسو ما ته سور پراندا راغړی دي زمه ما ته سور پراندا او ما جبین للس راوړی دي تاسو بس اوس په هني ته نارم تاسو ته په راډو باندې هني وکړ تاسو دغه شان ګوري تاسو په یم په خوب کې وخت له ما خو زما आवाज په دې لږ نه غواړي چې دا خطرې کده اسما چې کوم وي دا بس اوس ما په خوب کې دالي ما حقیقت لکه زه دومره حیران شلم ما چرته ذکر نه دی کړی او فرست ټایم لکه ما چې زه سهار پاسې دم نزان سره اوم خندلو ما ما دې ما څنګه خوب کتل دې کړه تاسو لکه زما تاسو ډېر زیاته خوشاله کړم چې دومره په فریدا کې او په چاکه بلڅو کی خریدا دا په ټول د دوه کی تاسو ما تاسو په خوب کې وکړل تاسو دا ته خوشاله لګدا ما خو د خوب په ګډ باندې سوکیدار کینول ام جس کا ازرا را دا وای ام نه راځي ازرا را لا واپس یو څو را راځي دې دې چې په فون لگا څنګه یم نه نه اسې ګور دا ځړه نه ځړه تللې اسما چې دې هغه ته ولې دې په خوب کې او یا ته به ترته مې نه نه او هني تاسو ته ځان تاسو کې ټو پروګرام کې ډېر ځات فستا کاري یا به زما خو رو ما ته وی وی تاسو دا مې دې پروګرام کې ته پکې ټو ما یا د دې پروګرام کې به نه ګورم یا هغه پکې ټو باندې ډېر ځات فستا کاري دي تاسو کو په لنه وایم خو له خو سلام مونږ خو لې چې تاسو په دې راځه پکې ټو زیات خو له خاره مونږ ته نه ګوري دا مې دا بل ټو باندې نو ولي
ولی نگوری بس پتا ناچی گورم ولی نگورم آوه ما خور می را تاویوی تا می زبیو کرد کلا پکی تو بانی پاکی زیادہ خور می را مواتی می آو کسی می دم می زبیو کرو گرامو رو بای زبا نگورم آوه ما تیا خوری رجا تا خیستخ کاری گیم مای ما تا فسادا تا ما تا پل حسن راز وای تیلا خون تاسو خیسته وای خوچی را نور سنگ خیسته حسن راز در تا ہوئے ما دا څه خاص راځي دا ورته وایي دا تر تاسو خو تر ته هر ځای ته ما ډېر زیات پوښتنه په پته نه چې دا نور ولې څومره خسته شي بس دا پتا خو دا و د احمد دا د پخلي کمال ته تا دا هم کې دي دا د نوې خپل حسن دی دا هم سر روز سی واکي احمد وایم خو خسته ده څنګه خپل ښاری دی ماشاءالله من نه پوره کې خپل ښاری اتم هم ډېر زیات خسته ښاری هغه چې ډېر زیات خسته ښاری من نه من نه خو مهرباني وکړئ پلیز یو پروګرام تر ته په پیښور کې وکړئ کنه زه به مړه شم ته تاسو پر راتلو باندې که پیښور ته درلو تاسو سره ملاونه شو نو مړه به شو تاسو سره کومه نه نه که درلو مونږ خود د اسلام آباد نه هغه کمبل کومه چھوڑتاو کمبل مجھے نه چھوڑتا هغه خبر ده مونږ آباد مونږ نه پریدي مونږ خو نه چھوٹیاں نه بستر ګولې دي نه خلک نه جوړ شي دوه ورځې چھوٹیو کې مونږ ته پانا جوړتیا کې چھوٹی نه دا ټوخی دا نزلې دا زکامونه او بیا هم چې دندل تناسي انا غریب انا خو بس تاسو خو ماشاءالله تاسو خو زول تاسو خو سلام کوم تاسو دان اورز ته ام یا وی تی می دې وی تی دا یو ورځ د تاسو کو چې نه کینی آرام ته کای ما یاو بس کله یو پروګرام کله بل پروګرام کله بل پروګرام مې نه دې وی تی خدای غا ټیم دې کنه چې هغه بس کو چې آرام سر نه کینی بس کاردار سره کاری لګای بس از راستا سمین او ساس دعاګانې پکار دی او ماته پته لري چې تړي را دعا کې ماته تشولې نورین شولا تیمینا غزالا نمونه برانه شي فريدا روبینا سایرا دا ټول چې دي لوی چې ازرا ډیره مده پس چې نن تاسو سره خبرې وکړلې ازرا نو کلم ته غوړې جګړې مګړې کې خدای دویم ځل کال ملاو شو چې جګړې نه کوي بریک کړو زړګیا زب بریک دوران کې سب دا کوم چکن بالکل ریډي دی ولې جیم تیاری دی زب پدې کې دا چما سره کم نیمبو ورس دی دا ما پدې کې بس اٹ کو او دې کې اٹ کولو نه پس زب دا پدې کې اٹ کوم ٹھیک شو جی او بس پدم به کې ایک دم ته کې ته لوګونه ټایم هم پکاره ده دم نه پاره بالکل جی دم نه پاره به موږ شه دینو دم واخلو وړو کې شان بریک کړو بریک نه پاتره ویلکم بیک ویلکم بیک جی افضل بیا سړی مشیتا سټوري ته وایو احمد بریانی په دم کې خو دا کیم ایم خو دا او لک ساته لک زوی مچ داز بیا سروم کما مزید لک ما لمون ٹرائی کا او چې څنګه ما تاسو وخت ویلیو چې تاسو بس کوي جی چې تاسو په دې کې دا لګونې نیمبو یا شنه مرچ کښنه دنیا واچو دې سره خوان نورم سیوا کیږي چکن کوانټیټی لګ زیاته وا نو بیا په کې تاسو لګونې مالګه زیاته چې صحیح نور بوري جو کې ما چولې او نیشنل مالګه چې نو هغه استعمال کې یقینا چې هغه به خراب شي ها عموما مونږ دا کتلی کنه مې جبین چې بریانی خلک جوړي نو هغه اسه کې دي چې هغه دا کم سیلا وریج دی هغه استعمال کوي هغه کې خو بریانی خوان پاهي کې نه باسمتی رائس کې بدله ګونه تاسو ته تکلیف سیلا صرف زرده کې خلګي بس بالکل عمدہ خبره ده او لګونه تکلیف به تاسو لګونه نرم کېدل شي تاسو وریجي خو د هي چې کوم ذایقه دا ما ورته سم پخلو کې برازیم چې بس زر پروګرام ختم شي او روټه چنه نو هغه خو ټیک دي دا سرو کوم او نېشنل مسالو کې چنه نو دا دم شوي او بالکل دا وریجي پراپر دا نه نه چې اسی دروغ نه وایم رښتیا نه سیلر جو کې واقعي دی خو موږ د دې وجه نه سیلر جو په خو چې راغه ماتي کې نه کنه هغه ډېر سخت دی چې دې سره ګنټي وړي سیلر جو چې کوم دي کنه هغه صرف زردي کې خو اسی ما ته لکه پلاو کې اور دی کې زمې من کتا سوري جی خې ولا واخلې نو اور لګي وبو کې تاسو په طریقې باندې پخې کې نو بیا هم دا ډېر نېشنل رائس ډېر بهترین دی د دې لپاره ها جی تاسو چوایس نېشنل رائس او ما ټرای کړی دی هغه ډېر زبردست بهترین ټرای هغه چې نه هغه تاسو لپاره جوړېدل شي صحیح دی جی بس ٹھیک نن خپل تیاری کړې ده
سبیم چې اند کې راوډي هغه ډیر زیات خی بالکل جی مونږ به دا سندره وورو بیا سندره نه پز بتا سنې اجازه تم پړو ته پی بوکو خای جی وبکو بالکل ترس قتل کبھی شر جوڑوی نا ترگی کتورے گاندھی سنجار کا کجل کپورے سادہ تلوار کا ترگی کتورے گاندھی سنجار کا کجل کپورے سادہ تلوار کا کجل کپورے سادہ تلوار کا
واجی وا ډیر لا ډیر لا ډیر خل خل ټپی لا ډیر د سې وی چې مونږ اوریدل نو بیا اخر کې چې نمونه دی هغه به شامل کما سوفیت بھائی مونږ ته جی میسج کی سعودي عرب نه او ټول ته سلامونه را لېګل دي رشید همدرد مونږ ته سلامونه را لېګل دي جی او ساس پروگرام ډیر زیات خدای مونږ ډیر په شوق سره ګورو فرمان بھائی مونږ ته میسج را لېګل دي او چې د پروگرام ډیر زیات خوخي د ګوهر بھائی سنگینګ چې هغه د ټولو دا غوي ډیر زیات صفت کړي خوند مونږ ته اخلي فضل نواب تراب هغه هم میسج را لېګل دي ګل نواب او ټول نواب باندې د خیره سمی تنها او سنیم وای سنیم پروگرام سنیم پروگرام ګوري ښا سنی تر ډېر ستړي مشي بم وای او پروگرام ګوري د دې لپاره مننه سویل احمد میسج را لېګل جی محمد حسین او کلثوم انوار هغه جی وای چې د میجبین نمبر وړم درو بلې کوم کوم کو رحمت مونږ ته میسج را لېګل دي او هغه د پروگرام صفات کړي ډېر ډېر مننه جی تاسو د ټولو د فیدبیک او دوه خپل ټایم وستو د لپاره د خیبر سحر خوخولو د لپاره د ګوهر بھائی ډېر ډېر شکریا ادا کو ډېر مننه ګوهر بھائی تاسو د ذوالفقار بھائی او زمونږ د پردیسی بھائی ډېر نن خو اسماعیل وکړلو چې مې سکر مونږ اوس پوه شو اوس مونږ د پتو لګیر زمونږ کیمستري معلومه شولا اسما ثانک یو سو مچ دومره زبردست مزیدار بسکټ لپاره او ټیسټ یو مونږ ټولو ټرای کړ ډېر فن احمد تاسو خو ډېر ډېر مننه پیر منګل خو تاسو پته راشي زمونږ ډوډۍ هم تاسو سره بالکل اومدا او د نېشنل انشاءاللہ ټول کسان چې څوک هم دی د رضا ډېر ډېر مننه تاریخ یې مرم دغه شانتي ولاړ دی ټول وخت دوه غنټو نه د اوزای ډېر مننه نه کولای چې موږ دراوړې تک په فیسبوک لګیا دی خو بیا موږ خیر دی څوک هم چې د خیبر سهار په سهار په ټرانسمیشن کې زموږ سره او یو ځل بیا سره دفته دا غي د برډي مبارکي مورکو کوم نه څه خطا شي وي په خبرو کې یا په خبره تاسو خفه شوي دا معافي راکړي سبا بیا ملاقات کوو الله حافظ